د قاضی فیض عیسی ایکسټنشن خبره ختمېدو ولا ده، د حکومت آئینی ترمیم پلان ختمېدو ولا ده. نواز شریف هم اسلام آباد نه واپس لاهور ته مایوس روان شوی دی. مولانا صاحب سره معاملات نه سمیږي، مولانا صاحب سره ملاقات هم نه دی شوی. مولانا صاحب نه مانی جی، مولانا صاحب ڈٹ کے کڑے ہوئے اور بالکل نہیں مان رہا. ډیر زیاتی منر زریانه ولو کړل شوی خو مولانا صاحب نه مانی. ډیر زیاتی وزارت ولہ مافر شوی، صدارت ولہ مافر شوی، خو مولانا صاحب لدې خلقو حقیقت اخر معلوم شوی دی. د قومي اسمبلی اجلاس کې هم ترمیمی بل نه دی پیش کړل شوی. ترمیمی بل کې څه کېدای شي او بل دا څومره خطرناک ته د پاکستان لپاره، کچری دا ترمیمی بل پیش شو پاکستان آئین کې ترمیم شو نو دا پاکستان د څومره نقصان ورکول شي په دې ویډیو کې در سره ډیسکس کوم. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخ کې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. آئینی ترمیم مکمل طور باندې ختمېدو ولا دی او د آئینی بل پیش کېدو معاملې چې کومه تقریبا ختمه ده. د مولانا اور نواز شریف میٹنگ هم نه ده شوی، ملاقات هم نه ده شوی، چون کې دا ملاقات شیډول شوی هم نواز شریف اور شهباز شریف دواړو مولانا صاحب سره ملاقات کول غوستل. دواړو وی چې مونږ مولانا صاحب سره ملاوی ګدی ول خپل هم منر جاری کول، خو نواز شریف چې کم دی لاهور ته واپس روان شوی دی اور مولانا صاحب سره ملاقات نه ده شوی. شهباز شریف هم ډیر زیات خفه دی اور معاملات ډیر زیات د حکومت د پاره خراب شوی دی. حکومت سره آئینی ترمیم د پاره نمبرز گیمز چې کم دی اغه نه پوره کیږي. اثر کې مولانا صاحب لاره دی حقیقت ښکارا شوی دی. مخکې هم دی پی ڈی ایم کې مولانا صاحب استعمال کړو. مولانا صاحب له غټه دوکا ورکا چې کله بیا دی حکومت جوړولو نو هغه وخت کې چې کله دی میټینګ او کانفرنس نه کې مولانا صاحب انوایټ کړي هم نو چې بیا ته مولانا صاحب پاغي گیله هم کړي و. دی هغه پی ڈی ایم کې مولانا صاحب لډیر زیات سپک کتلی وو. نو دی اوس د مولانا صاحب چې کم دی یو ځل بیا محتاج شوی دی، خو مولانا صاحب اوس دی سره نه یو ځای کیږي. دی له د مولانا صاحب حقیقت معلوم شوی دی جی، چونکه دی مختلف آفرونه مولانا صاحب لور کل د یو زی وزارت، د بل زی وزارت، د فلانی هو د بدر کو، فلانی بدر کو، صدارت بدر کو، د کی پی کی صدر بده جوړ کو، مطلب ډیر زیات افر زولو شو. خو مولانا صاحب چې کم دی یو وزارت وغیرہ هیڅ ول نه دی قبول کړي. تر دې چې د بیرونی ملک دا خبر هم راغلی دی چې د بیرونی ملک سفارت خبر هم مخله راغلی دی چې د بیرونی ملک نه هم مولانا صاحب سره مطلب مولانا صاحب ته چاکال کړی دی چې دا خبر هم نه، یا د سر یو زیش د بهر ملک التن ور پسې هم سفارت راغلی دی خو مولانا صاحب نه دی منلی جی. دا اوس دی خبر کې ریالیټی شته کنه، حقیقت پکې شته کنه، د دې راز کمپلیټ انفارمیشن ما سره نشته. خو دا خبره هم په میډیا ډیره زیاته وایرل ده چې مولانا صاحب له بهر نه هم کال شوی دی چې ته دای سره یو ځای شه. بلګور عدالت آئین کې 63 ا مطابق دا د نمخ کې کوم جج وغه ډېر زبردست فیصله دا کړی و. راغه فیصله مطابق کشری پی ٹی آئی او غواړي، پی ٹی آئی او ای لکه مطلب دا قانون چې کوم جوړ 63 ا مطابق پی ٹی آئی او ای چې زمون کسان به آئینی ترمیم کې اوټ نه چي او بیا د پی ٹی آئی یو ایم ان ای را پاسي وغه اوټ واچي نو هغه اوټ په ریجیکټ کیږي. لکه اوس زده پی ٹی آئی سره ما لیټ سپوز زده پی ٹی آئی د طرف ایم ان ای ما او مالا پی ٹی آئی حکم کړي چې تب اوټ نه چي خو مال دلته شهباز شریف یا نواز شریف سره لچ راکی او بز اوټ واچو منو زما غ اوټ په نه کاونټ کیږي، اب ریجیکټ کیږي، اب ختميږي جی. نو دا آئین 63 ا کې دا نوې بل د مخ کې پاشیو دینه مخ کې کوم جج دا غ جج ابو الحسنات کوسو نو میو زما را ذهن نه وته دا قانون هغه جوړ کړو. نو دې قانون سپی ٹی آئی ته ډیر غټه फायदा ورکا کینی دای به د پی ٹی آئی د ایم ان ای وغیرہ اشتری ولته پی ٹی آئی سره غیا لیډی رجسٹرډ دی ای بیان حلفیانی پی ٹی آئی سره جمع کړی چې دا پی ٹی آئی سړی دی خدای اوس شته شین ځکه چې قانون د غرنګ جوړ د کدی وام لري دا اوټ کاونټ کې دین شي دا اوټ پر جټ کیږي چرته کدی لی واچولو نو د غلارې ولا هم بندې شي د نو چار چا پیره حکومت گیر دی آئینی ترمیم د لپاره کوششونه کوي او دا آئینی ترمیم کدی یو کې ډیر غټ نقصانات دي. عدلی به ټوټل د لاس او تراشي، ججان به ټوټل د لاس او تراشي، بیا چې د سغواړی به کوي خپل کیسونه او معاف کوي او چې پچا کیس ورچي ورچي به چې سو کې د نظر نه بد راځي د خلاف سو کواز او چتای بس راګیری به کیسونه او په جمع کوي جی. ځکه دای په لاس او اختیاراتو کې وي او عمران خان خو بيخي بیا رجل نه بهر راوتو تصور به ختم شي کچر دی د آئینی ترمیم بل پاس کو. بیا خو د عمران خان جیل نه بهر راوتل به ناممکن شي ځکه دای په یو کیس ختمه یو بل به شروع کوي بل به ختمه بل به تر هغه نه ختمېږي تر څو په بل کیس جوړ کړی نه ځکه هر څه به دای لاسو کې وي. نو دا یو ډیر غټ نقصان ورکول شي جی ملک ته. نو دا د ویډیو اهم اپډیټ سو د ویډیو کتلو زیات همارنه. والسلام.